یو سړی جمعه تر ادن نشو او دس یو کو دا او دس پځی کی او چې جمعه تر ادن نکید وخلګو درې سلور منټه ټیم دی نو دا سړی به تحیت الوضو کوي او که تحیت المسجد بکای یو سړی دې زلغ واړی چې یاره زه تحیت الوضو کوم تحیت المسجد دا یو سنت عمل دی چې سړی راشي او دوه رکاته شکریه دا او دس کی دې ته تحیت الوضو وای او جمعه تر ادن نشو نو تحیت المسجد د شکری په تور باندې وکي خو وخت کم دی دوه رکعته پکې کیږي او زیات پکې نه کیږي یا به تحیت المسجد کې یا به تحیت الوضو کې نو اوس په کم یو کې نو فقهاو لیکلي دي وایي دا دواړو نیتو تاړه زړه کې نیت څه ته وایي د زړه ارادې ته نیت وکړه چې زه دا تحیت الوضو کوم او تحیت المسجد کوم الله اکبر دا دواړو دپاره به ټیک شي او که دومره وخت و چې مخکې سنت دي لکه د ماسپخین مانځنه مخکې څلور رکعته سنت دي مؤکده نو بیا تحیت الوضو او تحیت المسجد مه کوه راشه دغه سنت اول وکړه الله به ستا تحیت المسجد او تحیت الوضو ثواب به په دغه سنتو باندې درکړي دله خو که وختو سنت مخکې نشته او صرف دغه د دوه رکعتو وخت دی نو دواړو نیت برغ وتاړه چې نیت کوم د پاره د تحیت الوضو او د تحیت المسجد الله اکبر د دواړو نیت وکړه ستاله به خدای پاک د دواړو اجر او ثواب درکړي.